د اسلام سره سلام سره زم خوغا پیغمبران مونږني ولي د ستاردار زم خوغا پیغمبران مونږني ولي د ستاردار زم خوغا پیغمبران مونږني ولي د ستاردار

سنن ابو داود شروع او د سنن ابو داود کتاب طهارت او مسائل ابواب بیان ده اتشتم باب ده مقصد او باب د شکل انسان مسواک استعمال کی به فاس د استعمال نا انځری شي د لپاره د نظافت نو مثلا چې سره مسواک استعمال کی ختمن نو خلی غبطوی پای کی جوړوی بعضی هم ده او باځ زی زونه پر مسواک پسې نخټلي ملحزه چې کله سره استعمال د مسواک اوګي په کار ده د چي دغه نوبې د صفاقړل شي نورستو د صفای نه بیا د په کار ده استعمال چې کله صفا شو نوبې دوباره دغه استعمال په کار ده او کله چې صفاقړل شي ونیوي نوبې په کار ده دغه استعمال او نکړل شي نو استعمال نورستو د غ منزل د په کار دي باب غسل سواکی باب د بیان سواکی فسد استعمال نو شکلې ټیمار کړو له شو نو په کار ده چې دا وینځي نو په دې باور کې حدیث راوړی چې دا یو 50م حدیث دی د کتاب طهارت یو 50م حدیث او دا حدیث مروی دی د عشیره زلاله نه له نو په دې کې د امام ابو داود استاد د محمد ابن بشار هغه نقل کوي د محمد بن عبد الله انصارينا او نقل کوي دا عن باسن او هغه نقل کوي د کثیر نو کثیر روایت نقل کوي د عشیره زلاله نه ن انها قالت عشر ذ فرمای کار نبی صلی الله علیه و پیغمبر یستاکم سواک به استعمال بولم به ما سواک لا اغسله د دې لپاره چې وینځم رسول الله صلی الله علیه و وسلم به استعمال د مسواک او کړلو به د مسواک رسول الله صلی الله علیه و وسلم ما ترا کړلو د دې لپاره چې وینځم د صفائی لپاره نف ابد به ما بشورو کړل په استعمال د اثر په خله کې مخ کې وینځورونه نو فقصت کو ما بدغه مسواک استعمال کړلو مطلب دا دی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم دا مسواک استعمال کړلو به مالا کړی د لپاره چیزی وینزم خو مخکې وینزله نو به ماغه استعمال کړلو د فار د دې چې کوم برکت په خلوت رسول الله صلی الله علیه و سلم کې دی چې هغه برکت زما خلوت راو رسیږي زکه تبرک به آثار الانبیاء دا ثابت دی او تبرک حاصل هو په آثار د انبیاء باندې ندا ثابت دی لکه صحابه او رسول الله صلی الله علیه و سلم او راخستلی دا او داستان باندې به اچولې نو رسول الله صلی الله علیه و سلم لاړ به صحابه او راخستلی او هغه به چرټلی داسي نورو لکه رسول الله صلی الله علیه و سلم وختم مبارک صحابه د ځان سر ساتلو په نیت د برکت باندې نتبارک به آثار الانبیاء د جایز دی خو تبروک او په آثار او د غیر انبیاء دا ثابت نه دی او نقل نه دی لکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه د تمامو مسلمانانو خلیفې اول له او خلیفې اول دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری دی لہذا د اغه عبو داوداسو چنیدې استعمال کړي دغه لاړی چې پني د تبرک ندي استعمال کړي نه دغه جامع پټکیو پیزار چا د ځن سره پني د تبرک نه دی ساتل نه ری حذا تبرک بیاثاری غیر الانبیا د نشته د تبرک په اسارو د انبیا باندې دایشته ده نو صحابه بدا کوشش کوله چې د رسول سلام او بده او د سره واغلی او پزان باندې واچي او کی با استعمال کی په نه د باندې تبروک باندې د برکات په نه باندې نو د دیو جنابا د مسواک با چې رسول الله سلام استعمال کړو معشیر زلانه ته به ورګلو دی د پاره چې هغه سپاکی وینځي نو یما به نفاوده به ما بشروط پای سره واسطه کو ما به استعمال کو د مسواک د پاره تبروک او چکملاړی پدې مسواک په داشیوی دی د دی خلید رسول الله صلوات الله علیه و سلم نه چې اغه ماته راورسېږي ثم اغسله به ماوینزو دغله را وربم کوه دوبر رسول الله صلوات الله علیه و سلم ته د رسول الله صلوات الله علیه و سلم په می ور کړلو او اطفعه الیه ما برسول الله صلوات الله علیه و سلم ته غسل الاوله کړلو لہذا نو دې حدیث نه دا مسله ثابت شولاو دا راوخته له چې مسواک چې سره استعمال کی نو ده استعمال نو لبرستو دغه مسواکو انزلشی دغه مسواک بسکو لشی انزلشی چې دې وینزلشی دې لپاره چې سبا شي باب سیواکی من الفطره دا نحشتم باب ده د اواو تحرتنا او پرې کې نحشتمه مساله ذکر کای اغذا ده چې دا مسواک د د تمام انبیو سنت دی د سنت قدیمه د انبیو سابقینو دی د دو تمام انبیو سنت دی په دې باب کې اشاره د اهتمام د مسواک ته هم چې دا د یو پیغمبر سنت نه دی بلکې د تمام انبیو سنت دی نو په کار دا, دا چې د ډیر اهتمام وکړل شي په دې باب کې اشاره د اهتمام د استعمال د مسواک ته هم او بل بیان د فضیلت د استعمال د مسواک ته هم زکه او... چې پریشان سره چې دا د ټول انبيو سنت پاي دي شيوي دي نه ابزلو به اعتراض اده چې دا ټول انبيو سنت وي نه په باندې عمل, عمل دی؟ دی. او کړل شي هغه باندې عمل څه کو دي پکاردې نه دا حديث ام مروي د عشيره زل نه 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 پدې کې د امام ابو داود رحمه الله استاد د ابن معين اوغه نقل کيده وكين او قينه هلكيده زكريان علن کيده مصعب بن شیبانان کی د تلقب مني حبيبنا غنقه کی د عبد الله بن زبيرنا غيروت کی د اشير زيلان حرام او دا 2500 حديث دي د ابواب طهارت او د 2500 حديث دي 10 زيلان فرمایي قالت داوي قال رسول الله صلي الله عليه وسلم رسول الله صلي الله عليه وسلم فرمایلي دي 10 من الفطره 10 من الفطره دلته کی فطرت په کوم مانه سره مراد ده ابو سليمان خطابي چې هغه شارح ده دا ابو داود دي دا او هغه لیکل دي چې د پیترت په معنا د سنت د انبياو سره دي معنا پیترت په معنا سنت نو موند دا, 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 دا چې لس خاصلتونه دي چې دا مخکنی انبياو سنت په دي شوي د منګتا امنګ د پاره د پکار د چې دغه اقتداء وکو رسول الله صلي الله علیه و سلم په 10 من الفطره لس خاصلتونه دي لس عادتونه دي من الفطره د سنت د انبياو نه ندلته کې پیترت په معنا د سنت سره راغلي او دا تفسیر ابو سليمان خطابي کړلې او کله کله پیترت په معنا د استعداد او په معنا د قبوليۃ الحق سره عمرزي استعداد الاسلام به معنا قبوليۃ الحق خذلته کې پیترت په معنا د سنت سره دی او کله پیترت په مانو چې کوم دی اسلام زرهم راضي لکه مامن مولود الا یولد على الفطره حرب چې پیدا کیږي په پیترت د اسلام باندې د اسلام په فطرت باندې پیدا نش نو اول خسرت سره قص شارب بريتي لنډولو قص شارب دا مننه چې انسان بريتي لنډ کی او دا برني شونډه کوم دی دا خالی کی او سرواله دغه کار کړل شي نه دی تقص شارب بي. باز رويتون کی نه حق رفض راضی نه حق مانو داده چې یخنی انسان واخلي نه اخنا اخذت الام جائز دي لیکن حلقه پیورایت کرازي چې خریل چې اگر روایت دے د نسای خو علما اگر روایت تشاز ویلی دي نراجح قول داده چې بریتی په چارا باندې یا په پا پاکی باندې خریل دا ونه کړل شي او خريلي په طریقانه ده بہترینه طریقہ یا قصد یا پخینچی باندې په یخ کې اخستل دي او یا قصد لنډول دي د بریته چې دا قصو شاریب دا منه چې دا, دا بریته واخلې او بره شونډه چکم دي د هغه دا, دا سرواله خار کړلې شي نه دې تقصو شاریب وي او نه ګن رازي نو وښ نه اخستلو قصو شاریب لنډول د بریته وعفاء له هيا او ساتل د ګيري یعفاح په معنا د زیادت اعفاسه ته ویلي کی زیادت ته ویلي کی د تم مراد در نه دا چې ګیره په خپل حال باندې فرېخو دل اعفاد دل تکي معنا دا ګیره په خپل حال باندې فرېخو دل لنډول د ګيري د په شریعت کې جائز ندي د قبضینه لنډول د ګيري د ټول علماو مکروه عمل ګڼللی دي او ناجائز عمل ګڼللی دي او خریل د ګيري د هم ناروادي د جائز ندي نخریل د بریته د ام په کار نه دي د غرنګي خریل د بریته هم په کار نه دي او خریل د ګيري چې کوم دي دا بالکل حرامي قطعي دي چې وینسان ګيره خري دا حرامي قطعي دي زکه شیخ الاسلام ابن تیمه رحمه الله په اقتضاء صراط المستقیم کې لیکي چې یو لنډول د ګيري دي او دویم حلقه خریل د ګيري دي دا د نړۍ طریقې د اسلام نه خلاف دي خریل د ګيري دا مجوس کول هغه خلکو چې غي بد او عبادت کول مجوس چاغي د رب العالمین عبادت او بندګی نه کړي نو هغه خلکو بخګري خريلې او لنډول دګري د يهود عمل دي د مسلمانانو د فارړه ده چې مسلمانان, مسلمانان د يهود, يهود مخالفت او په هر عمل کې نبی صلی الله علیه وسلم هم پرمای چې تاسو د يهود مخالفت کوي خپل بریتی څکې کټ کې بریتی کټ کې او ګيري ګودی اوساتې اعفاء اللحیه البته د قبضینه اخصل د ګيري د باز علماء قول دادې چې دا جائز دی چې سره اطراف د ګيري واغلی او د قبضینه ګيره زيته شي کټي کی او په حج او عمره کې دا راغلي د څلکه د پنځو صحابهونو دا ثبوت شته چې هغه به اطراب د ګيره اخستل خو په حج او عمره کې په ځل کې عمره کې لکه لنداول د ګيره د قبضې نه دا جائز ندی خریلدګر جکم دي دا جائز ندی نه د قبضینه ګرزیا ته شی اطراف دګری درې وړه اطراف او تاخستل شی خو د قبضینه بنلندي خدا مسلف حج او عمره کده او حسید احادیس دالیګر کوبلی باب کې ډېر روایتونه شته دي او شاید د اختلاف علماء او دي نو راجی قول ده دي صحیح قول پدی کې ده دي او بهترین ده دي چې انسان غیر لنډ نکې ځکه چې دا لنډول د عمل دی يهودو دی او مصره دا چې من تشبه بقوم فهو منه فهو منهم چا چې مشابهت دی خامسر اوکو فهو منهم دا بد اغي قوم نوي فورس د قیمت کې دنیا کې چې چا د چا لباس غورکړې دی د چا عادت غورکړې دی او د چا جامې غورکړې دا د چا ديني غورکړې دی د چا طریقې غورکړې دا د چا عادت غورکړې نه اگر کو اغه په لباس کیولې نه لیکیو څړی ته د مسلمان لباس نه ښکارې کیږي د کاپیر لباس ته ښکارې کیږي نه د پرز د قیمه کې بدغه سر وی د رنګي رسول الله صلی الله علیه وسلم ګيره مبارکه ساتلې ده هغه لنډه کړه نه ده نه ده د ټول صحابه ګری ګدیوي او هغه ګری ساتلې وي توس د صحابي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه پرېګدي د اصلاب او عمل او طریقه تفریدي او د بيدین خلکو چې د اسلام نه به هر خلک دی چې یاغ یو د اسلام طریقې سره تړاو نشته دی نه ته د هغه شکل او دغه صورت ته اختیار نه د مسلمانی کار نه دی مسلمان دي تول کیږي کی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې اختیار کی د صحابه چې زمون مشران د دین دی زمونګه اغه رحبران په دین کې دي دی مونږ دغه اقتدار او تابعداري په دې کې وکړو ته ته رسول الله صلی الله علیه وسلم شکه نه خار کېږي او د یو پاسق او د فاجر انسان او د یو شرابي انسان یو د بی دین انسان چې اغه د اسلام نه خبر نه دي اغه د الله د کتاب نه خبر نه دي دغه صورت او دغه شکل ته اختیاره د نبی صلی الله علیه وسلم تته پورز د قیامت کې څه وایي چې ما د فار شفاعت او سپارش وکا نه خپل شکل خپل صورت د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شکل او صورت باندې جوړ کړي نه دغه خلک چې د اسلام لری خلک دي نه غیری خري غیری لنډي په کار دا, دا چې مسلمان د عادت اختیار نکړي دا طریق مسلمان اختیار نکړي نو غر خریل د غیری اومه روا دي چې دا د مجوسو طریقه ده او لنډول د ګيري د یوهودو طریقه ده نو پسې راوې ته نه راځي چې يهودو بغیر چې کوم دی لنډولي ګيري به څه کولې لنډولي نو مسلمانانو د پرده پکار دي مؤمنانو د پرده پکار دي چې ګيري خپل حال باندې او ساتي البته دومره پکی منګويلې شو لکه امام نووي رحمه الله په شر د مسلم کې لري دي چې سړی ګرړي او ګددا او دا ویختي ګډوډ دي نه د برابر ولود ویختو د پر جائز دي خو په دې شرط باندې چې د قبضې نه کم نکړلې شي اب ظلم دادا بهترم دادا چې اڑول لاس ورې نوړلې شي او په خپل حال باندې ګره اوساتلې شي زکه اعفاء معنی دادا عفاو له یمان داد چې ګیره په خپل حال باندې پرې خدلو اې کې به ګوت نه وهی هغه په قینچی باندې نه کټکه هغه په چاړه باندې نخره نداد تمام انبیا او سنت پدې شوې دي ګیره ساتل ګیره پرې خدل دا د تمام انبیا او سنت دي او دا اجماعي سنت د انبیا او دي د رنګي په اصلابو کې په امامانو کې اچان ګیره لنده کړې ده او نو چا خريلې ده کوتوی چې بدی کې خصرب د اعفاء لپز راغلې ده نه تک خلندول مسلم نظر أغلې ده خلل مسلم نظر أغلې نمنګوی چې دا اعفال لپز دمانه از دکا اعفا خپل معنی د څه ده او ګده ساتل دیګری اعپا کی معنی د زیادت پرېت کړه ده نخپل ګیره به خپل حالت باندې پرېګدی او کوم روایت کې چ راضي رسول الله صلی الله علیه و سلم با اطراب د ګيري اخصل تولن هم عرضهم نه اغربتن سنت ضعيف دي او کمزور روایت دي عمر عبد الله ابن عمر درنګ د بعض صحابو نه چي دا ثابت دي چغيب اطراب د ګيري اخصل خو لیکن علما لیکي چ اغه په حج او عمر کې دي په حج او عمر کې لکه بخاري کې دا روایت راضي وعفاء لله او ساتل دګری وسوا کې استعمال د مسواک ول استنشاق بالماء او پوز تو با چول وقس الاظفار لندول دنکانو بهتر د چي انسان هر پنشمہ وخت کټ کی د سوليخت غرزو نه زیات او نه ساتي وغسل البراجم او وينزل د اغذينو د جوړونو ونطف الابتي او وستل د وختو د تخرجونو نه تفن وستلو مانده او کله چې بخطا د تخرجونو به اواسي لکه وستل د وختو د تخرجونو کلکل مشقت او تکلیف او ضرر وی نه که او خریل شي نو ام علماو دا جایز ګڼليدي او چه پدې باندې وي پخریل سره ام سنت ادا کړي شي وحلق العان او خریل دغه وختو د شرمګا د انا د نامون لاندې د وخت په انسان کټکی و انتقاص الماء یعنی الاستنجاء بالماء واستنجاء کول په بصره قال زكريا ویلي زكريا خلا مسلم شيبيوي نسيت العاشر مان لسمير شو دې اعلان تکون المزمزا چې مراده دې نه ساده مزمزده انت كن المزمزا مراده دې نه مزمزده نه په دې حديث کې چې کوم سنت بیان شلو نو دا دی. سنت د تمام انبيو دي او دې ته اجماعي سنت د انبيو ویل شي دا حديث کوم د سيديس دي امام مسلم ذکر کړی دي کتاب الايمان کې امام ترمذي نسائي ابن ماجه هم ذکر کړي دي د دې پارا امامي نساي ابو داود دار قطني د ټول چګم دي دا ذکر کړل دي اگر ته کی او موجوده دا اغه سنت دي چې د تمام انبيو سنت دي نو لہذا پدې باندې عمل کول پکار دي دی ډیر احتیام پدې پکار دي چې مسلمان نن سبا د خپلې ګری سره کارونه ساتي او ګیره چګم دي اغه پریګ دي ګیره چګم دي اغه سګي پریګ دي امامي منذري هم وي چې دا حديث مسلم ترمذي ني صاحب له ما ذکر کړل دي او ترمذي چا دا حديث حسن دا حديث ده حسن دي و بقره حدثنا موسى بن اسماعيل و داوود بن شبيب قال دا 358 حديث دي چې راوي د حديث دي راوي د حديث دي عمار ابن يسر راوي د حديث دي عمار ابن يسر دا صحابي دي او جليل القدر صحابي دي عمار ابن يسر ن عمر ابن سروي چې ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دي چې ان من الفطره اقنان بازيد سنت او طریقونه المزمط والاستنشاق خلیه توبا چول دي ول استنشاق او پوزيت اچول دي پس زكرا نحوه ذکر کړل دي لکسرنګي چې دا حديث ذکر کړو عائشه رضی الله عنها نه فذكر ده مانا ده وذكر ذكر کړه د عمار ابن سیر نحوه په شان د حدیث دعای شیر زلان هو لم یذكر افاء اللهیا خو نه ذکر کړه عمار ابن سیر لفظ د اعفاء اللهیا لیکن په اروید دعای شیر زلان کې لفظ د یا اعفاء اللهیا راغلی خو لیکن پروید عمار ابن سیر کې لفظ د اعفاء اللهیا نه ذکر و وزاده او زیات کړه د عمار ابن سیر والخطان او لفظ د ختان معنا سنت کول دا سنت کول دا اوم سنت طریقه دا قال وليدي امر ابن سر ول انتزاح انتزاح لفظ د زيتي کړه دي انتزاح د دې په ولکې چکه انسان استنجاو کی او د استنجا نو رستو او برا واخلی او داسه پرتګ ته ورشین دی د دې لپاره 44 وختم کلي شي ولم يذكر دين دي انتقاص الماء يعني استنجاب دين دي قال ابو داود امام ابو داود رحمه الله فرمي ورويا نحوه الراوي شودي مثل ده حديث ده سلمى بن محمد عن ابن عباس ده ابن عباس نهو كي بيه زمير ده سلم محمد ابن عمار ابن سرطا نا ذكر كده شوه نحوه ده حديث ده سلمى بن محمد عمار ابن سرطا عبد الله ابن عباس نو وقال عبد الله بن عباسي خمسن بنز سزون دي کلھا في الراس بنز سون دي چې دا په سر کې موجود دي و ذکر فيها او ذکر کړل دی عبد الله ابن عباس پدې کې الفرق الفرق فرق منه دا, دا چې ویخته د سر دو برخشي نیم حساب ختر باندې وړول شي نیم هسوج کوم دې gusts تر باندې واړول شي ولم يذكر نده ذکر کړ ابن عباس په دغه روایت کې اعفاء لله يا اعفاء لله قال ابو داود وي ور يو نحوه حديث حماد نقل شو دي پشان د حديث د حماد د طلح ابن حبيب او د مجاهد او پشان د حديث د حماد عن طلح ابن حبيب ومجاهدن د طلح ابن حبيب او د مجاهد نا وعن بکر ابن عبداللہی مزینینا قولهم قول دین یعنی دا حدیثو دے کسانونا موقوفن ام رویت شوی دے دا مانا دا دا موقوفن ہم دا دیونا رویت شوی دے لیکن مرفوعن ندے رویت ولم یذکرو ندے ذکر کرے دیو اعفاء اللہ ہیا وفی حدیث محمد ابن عبداللہ ابن ابی مریم عن ابی سلم عن ابی حریرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر حدیث کی مروی ده محمد ابن عبد الله ابن ابي مريم چا غن نقل کی ده ابي سلمانه او غن نقل کی ده بهرنا او غن نقل کی ده نبي صلی الله عليه وسلم په دې کې لفظ ده وعفا الی رغله وعن ابراهيم النخعي نحوه او ورته ده دا حديث ابراهيمي نخعنا په شان ده حديث ده محمد ابن عبد الله و ذکر او ذکر کړی دی دی ابراهیم په خپل روایت کې لفظ د ایفا لیه واله ختان او لفظ د ختان یعنی امام ابو داود مقصد داو دا چې راوینو درویت ذکر کړی دی په دې کې الفاظ مختلف راغلي دي د مختلف راوینونو نقل دي خو لیکن دراوینو اختلاف د الفاظ په دې کې سده موجود دي او حدیث حسن دي حدیث دي حسن دې نو دې حديث باندې بازو علماو کلام کړي دي چې دې کراوي دي علي ابن زيد او علي ابن زيد ابن جطعان دا ضعيف راوي دي خو چون کې دېت علماو حسن ویلې دي په دې وجب باندې چې دې لپاره شاهد اغه مخکنه حديث دي لکه مکه چې کوم حديثه د عشيره ځل نه راويټ کړي شول نو دا, دا, دا نو حدیث دا عشیره زلنا هدا دیره لپاره شاهد دی د دې وجنه د حدیث دا علماو حسن ولیدو د حسن ګنل له دی باب سیوا کلمن قام باللیل دا د یستم باب دی او پر دې د یستم باب کې د یستم مسله راوړي او د دې باب مقصد ښکارا دی او با مقصد دی هر هغه شخص چې هغه د شپې د خوب نراپاسیږي د خوب نسی کی راپاسیږي د شپې د خوب نه راپاسېدلو نه په کار د چغه استعمال د مسواک او کې مخکي د او داسنه دا او د دا رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارک باب سواکی بالد پیوند استعمال د مسواکی لمن د چا د لپاره قام من باللیل چې پاسېږي د شپې په هر حالات کې وي نو د باز علماء وایي چې دا حکم عام دی انسان د شپې راپاسېدو نو کو اراده د منځي وي او که اراده د منځلوي غو استعمال د مسواک بوکي او باز علماو په با دې حكم کې تخصيص کړی دي چې کله انسان اراده د منځلوري نبي به استعمال د سوکي مسواک اوکي او دلیل په دې باندې روایت د بخاري دي چې هاي کرازي اذاقا ملي تحجودا چې رسول الله سلام با کله پاسي ده د تحجود لپاره او دا رنگی مسلم دا دا کی دا روایت رازی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم به چکه تل تحجود او تپاسې در استعمال د مسواک به کولو هدا حدیث چې امام ابو داود ذکر کړی دی په دې باب کې ندلت کی حدیث مطلق دی کان اذا قام من الليل يشوص فاه بالسواک دا دلت کی حکم مطلق راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم به کله چې د شپې د خوب نه را پاسېدل نو استعمال د مسواک به کولو لیکن فرايت البخاري و مسلم کې تقيد موجود دي چې اذا قام للتهجد كل چې به پاسې ده د لپاره د تهجد نو راجحم دا تخصيص دي چې کله انسان د خوب نه را پاسيږي او اراده د تهجد د منځ ده نبي پاک راده چې د استعمال د مسواک وکي وبې قال حدثنا محمد بن كثير دا سور 56 حدیث دي د سنن ابو داود د کتاب الطهاره تو د امام ابو داوود استاد دی پدې کی محمد ابن کثیر غره نقیده سفیان غره نقیده منصور او د حسین غره نقیده ابو وائلنا ابو وائل روایت کی د حذیف رضی الله عنه له ان ان رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول الله خان او اذا قام من الليل کلبچه پاس د رسول الله صلی الله علیه و سلم د شپې د خوب لا یشو صفاوه بسواکه مګلې بی خلق پلا پ مسواک سرا ن دد پارا چکل انسان او دشي نو ختممن د اغه پوخلې څناسو بدبوي پیدا کی نو د دې د وجه نه به استعمال د مسواک وکړلې شي چې د خولې نه اغه بدبوي لری کړلې شي نو دا حدیث صحیح دا امام ده امام بخاري او مسلمم ذکر کړي ده وبقال حدثنا موسی بن اسماعیل بن ز 500 حدیث دا سنن ابو داود د دا کتاب الطهارت چې ده امام ابو داؤد رحم الله استاد دے مصعب بن اسماعیل عن قید حماد نقلت ده بحثی من حکیم نا غیر قید زرای بن اوفانا غیر ود کہ د سعد ابن هشام نا او سعد ابن هشام روایت کیده عشر ذننه ان نبی صلی الله علیه و سلم کان یوزع له و زووه و سواکه عشر ذننه فرمای چی اور صلی الله علیه و سلم چکه خدل بشوده اغه ده پارا او بده اودا سو و زووه په پتی د و سره دی نکره چې وضو او په پدې ډول سره شي نمراترنا ما ان يتوضؤ به اغه بو مرادي چې انسان په غیباندی او د اسکی ما ان يتوضؤ به اغه بو چې د اسکی په غیباندی او وسواکو او مسواک بدغه د لپاره تیار کېخذ لشو نفیزا قام من الليل کل وج پاس رسول الله صلی الله علیه وسلم من الليل د شپې د خوبنه تخلا نخبل قضی حاجت به اوکلو ثم استاكا او به به استعمال د مسواک وکړلو نو دا حدیث امام مسلم ذکر کړی دی او صلات الباب او صلات المسافرین کې او دا حدیث صحیح دی دا حدیث دے صحیح دے. دی صحیح دی نو بعضی علماء لیکل کئ امام منذری لیکلی دی چې په سند دي کې بعض ابن حکیم دیو پدې کې علما کلام کړی دی او پدې کې مخال موجود دي لکه د دې لپاره شاهید موجود دي له لاسه د شاهید په وجباني حدیث قابل عمل ل او وبي قار حدثنا محمد ابن کثیر حدثنا حمام عن علی بن زیدن دا په حدیث دې د ریبابو چې شپږ پنځصد حدیث دي او د امام ابو داود رحمه الله استاد پدې کې محمد ابن کثیر دي او د هغه استاد د حمام او حمام استاد علي بن زيد غره غرید امي محمدنا غره ورته د اشرفه نه ان نبي صلى الله عليه وسلم كان او رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يرقد نبو د کې د شپې د ورځې چرایق بشو الا مگر تسوق قبل يتوزا استعمال د مسواک به اوکلو مخ کې داوداسنه استعمال د دا مسواک به اوکلو مخ کې د چانه او داسره او دسب نوغلي اغي کې به څنګه د استعمال د مسواک وکړو له د حديثو به د بار سند ضعیف دي زکه یو پد کې راوي دي علي ابن زيد ابن جطعان او اغه زعیب دي ولا احتجاج به پر باندې احتجاج او دلیل نشینه والي او بل علي ابن زيد راوي نقل کوي د امي محمدنا امي محمدنا او د مجهول الحال دا امي محمد دا مجهول الحال دا خچن کې مانده حدیث سیدہ زکه مانده حدیث سیدہ شه ده مخکنی احادیس نه عمده مسلص شو لا ثابت کړلې شو لا نسند په اعتبار سره حدیث سند نه ضعیف دي خچن کې مانده حدیث سیدہ وبقره حدثنا محمد ابن عیسی حدثنا حشیم دا او پنزوستم حدیث دے دا سنن ابی داود دا کتاب تحارتا راوی دا حدیث عبداللہ ابن عباس دے عبداللہ ابن عباس فرمائی بیت تو لیلتا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم ماش پتی رکڑ لا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخواہ کی پلم مستعیقظ من منامی ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خوب نرا پاسی دلو خوب نسو شلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را پاسی دا اتا ارال نبی صلی الله علیه و سلم عبدا ودا ستا طهور هو پطهد تواسرا ارشي طویلچي چپاي سره پاک واري انسان حاصلي پاکزه سوا گو راوي مسواک پل فستا کا مسواک استعمال کو ثم تل حاضر حليات بعلستل دایاتونه پسته استعمال د مسواک نا ان في خلق السماوات و الارض يقنا په پیدایېش د دا اسمانو ز مګګي په اختلاف دشبو او د ورځې کې الايات نخامه دلائل دی دلائل دی لولل الباب د عقل من د خلقو لرا سورته ال عمران یوسل نویلم بارات حته قارب ان یختم السوره او ختمها نزدیو چې سورته ختم کړوي یا ختم کوغلره یعنی د آیاتونه د دې زینې شروع کړل تر اخر د سورته پورې ثم توزع برسول الله صلى الله عليه وسلم او د سغرلوا فاتا مصلاهو عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم اغزند مانزتا فاتا مصلاهو نبي صلى الله عليه وسلم چکم زيد مانز د پارٹھاکل واځي تراله پس 16 رکات در رسول الله صلى الله عليه وسلم دو رکات منځو کړل ثم رجع الى فراشي برسول الله صلى الله عليه وسلم او بسق بلی بسترې ته فنام ما شاء الله او د شچ سومر الله خو خوام

کله ذلک استاکو حرف ربی مسواک استعمالولو او يصلي رکعتين او يصلي رکعتين او درکاتی منبه کولو ثم وتر به رسول الله صلی الله علیه وسلم اخر کی ویتر اوخڑولو اخر کی ویتر اوخڑولو نو دی حدیث نو سو مثلی ثابت شوی یو تدام مساله ثابت شولا چې دا او داسنه مخکی رسول الله صلی الله علیه و سلم استعمال د مسواک کړه له کله چې رسول الله د خوب نرا پاسی دروم رسول الله صلی الله علیه و سلم استعمال د مسواک وکړلو یو تردا مسله ثابت شوه ندا مسله د باب سرقوم تعلق سادي او ترجمه طلبا باب سره د مناسبت پې اوجبان دي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم کله د خوب نرا پاسی دلی استعمال د مسواک کړه رسول الله صلی الله علیه و سلم استعمال د مسواک کړه به مسله د دې حدیث نه ثابت شو چې مسلمان او مؤمن چکه له خوب نره پاسيږي نو دا آيتونو بلولي دا مسنون طریقه ده ان فی خلق السماوات و الارض واختلاف الليل و النهار یانی د سوره ال عمران د آيتونو بلولي تراخره پوري او دریم مثلا د حدیث نه دام ثابت شول راوته چې په بی او دسی کې لوستل د قران کریم جائز دی فله بی او دسه کوي شي چې د قران کریم آیاتونه اورولي زکر رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوب نراپاسې دلی میسواک استعمال کړي خو لیکن او دسی لا نه کړي او د آیاتونه لوستل چې نه فی خلق السماوات و ولارضم د رنگي رسول صلی الله علیه و سلم دا راوتله چې دا عمل د رسول الله صلی الله علیه و سلم مجموعه را جمع کی ندی نه دا ثابتي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم شپږ رکعات مونږ کړل او درې رکعات چې کوم دی و ترکړي دي شپږ رکعات تهجود مونږ رسول الله صلی الله علیه و سلم کړل او به درې رکعات چې کوم دی رسول الله صلی الله علیه و سلم پای کې سړي دي و ترکړي دي رسول الله صلی الله علیه و سلم درې رکعات به اغي کې و ترکړو له او شپږ رکعات مونږ تهجود رسول الله صلی الله علیه و سلم کړل نه ثم اوطر به رسول الله مويترو کله امام ابو داود رحمه الله په باب صلاه الليل کې روایت د عثمان رضی الله عنه ذکر کړی دی هغه کوي اوطر به ثلاث رکات دین درې رکات دوی تې وکړل قال ابو داود وی رواه ابن فزيل عن حسين دا حديث مذكور روایت کړل ابن فزيل د حسين نه اي کوي چې قال ابن عباس پس تصوقه وتوزا aikidase alfazrazi pa tasawwa ka wa ki istemal ko wa tawazza a aw dasi ukrulo wa hu yaqulu pa dasi hal ki shar Rasulullah sallam inna fi khalqis samawati wa arzi hatta hatta masura tardi che surati khatam kulo nadiki beghair da shak nare alfaz da shak pa kinishtade che hatta qaraba ikhtemasura darwet che ابن فوزیل ذکر کړل دی عبد الله ابن عباس نا نه بدون شک بغیر د شک نه دی بغیر د سنده شک نه دی چې د صورتي تراخره په رسول الله صلی الله علیه و سلم نه دا حدیث صحیح دی امام مسلم ذکر کړل دی تولن من اوګو دی ذکر کړل دی او امام نسائی مختصرا ذکر کړل دی او امام ابو داود او امدا روایت ذکر کړل دی او بخاری او مسلم ترمذيني سيبن ماجه ټول کې دا حديثه موجود دي او شته دا دیو حديثه صحيح دي یعنی قابل عمل دي چې د دې سند عمل او کړل شي دا حديث قبلي عمل دي وبقال حدثنا ابراهيم بن موسى الراضي اخبرنا عيسى بن يونس ض اته پنځوسم حديث دي په دې باب کې اته پنځوسم حديث دي په دې باب کې نو راوی د حديث چې د امام ابو داود رحمه الله استاد دي ابراهيم ابن موسى الرازي اغي استاذ عيسى ابن نوس اغي استاذ مسعر مسعر استاذ مقدام ابن شريح مقدام ابن شريح او مقدام ابن شريح نقل كي عن ابي هدف شريحنا قال داوي قلت لعائشه تا. نشريح ويجي ما عيش تبوس ماذ عشر ذلانا سوګړلو ته پوسګړلو بي ايش ان كان ابدا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل بيته قالت بسواك ماذ عشر ذلانا ته پوسګړلو چې رسول الله صلى الله عليه وسلم با په کوم شي باندې شورو کاله کله به چکور ته رسول الله صلى الله عليه وسلم داخل شو نو رسول الله صلى الله عليه وسلم با په څه باندې شورو کاله کله به رسول الله کور تراله نه په څه باندې به شورو کړک نه قالت عشر ذلانا فرمایل بسواقي رسول الله صلی الله علیه و سلم چې کله کور ته داخل شونې په استعمال د مسواک باندې باغ شروع کوله ان مسواک به استعمالولو د حدیث کې یو اشکال ل دوی د حدیث کې اشکال ده چې د دې حدیث سره مناسبت هو د ترجمه الباب سره نشته ترجمه الباب داو چې رسول الله صلی الله علیه و سلم به کله چې خوب نه راپاسي درو نو رسول الله صلی الله علیه و سلم به استعمال د مسواک کوله نبدې کې خو ذکر دې خبر راغله ده چې رسول الله بکله کور ته راغله لې نه استعمال د مسواک به کولو نو د دې حدیثو مناسبت د ترجمه ټول باب سره خونښ تدې نو له هاذا شارحین پدې کې مختلف دي بعض شارحین رایدا ده چې دلته کې صح ودکاتبنا راغله ده د حدیث په دې ځینې کې چليکل شوې ده نو دا صح ودکاتبنا ده نو په بازو نسخو کې دا حدیث موجود ده د سنن ابو داود او د دا بعض نسخو د سنن ابو داود کی د دا نشته ده علما لکی چې دا صح و د چان راغله ده د کاتبنه به دې کې ذکر شوی ده او بعض علماو مناسبت د ترجمه الباب سره په دې طریقه باندې بیان کړي دي وګوره چې رسول الله صلی الله علیه و سلم وکړه کو ترارله نه استعمال د سواق بکوولو نبی خو چکهره انسان د خوب نراپاسیګي او مونسکي نبيخو په طريقې اوولاسترا استعمال د مسواک زوري او لازم دي نکلو چې رسول الله کور تراتلو نه استعمال د مسواک بکوه نشي سره د خوب نراپاسيګي او اراده د منځلري نبيخو دغه د پاره زوري او لازم ده, ده. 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 چې استعمال د مسواک اوکي استعمال لسوکي مسواککي او یم مناسبت علما او پدی کې پدی و ج سره ذکر کړی دی چې د دې مناسبت د ترجمه الباب سره په دي طریقه باندې دی چې پدی کې بیان د فضیلت د سیواک شوه دی په جميع اوقاتو کې او پدی کې اشاره ده زیات اهتمام ته د مسواک او زیات اهتمام د مسواک نه پدی کې بیان د فضیلت د سیواک په جميع الاوقات بیان کړ شو او د غرنګي زیات اهتمام ته اشاره ده چې انسان په هر وخت کې د د پارا زوري ده چې استعمال د مسواک او خاص کر په دی اوقاتو کې چې کوم په دی باب کې احادیثو کې بیان کړي شي ولر چې انسان نو مثلا کور تراله او کورته داخليږي نو هم استعمال د مسواکو کی کله چې د خوم نه پاسې دلو نو هم استعمال د مسواکو کی دا رنگي چمنزه تور دیګي استعمال د مسواکو کی دغه رنگي او داس کی استعمال د مسواکو کی تلاوت د قران کریم کی استعمال د مسواکو کی یا ډیره خبره وکړه لي او دا غي ناراستو استعمال د مسواکو کی دا رنګي چکلا خبره شریکې خطبه شروع کې وعظ او نصیحت کې نه استعمال د مسواک په کار نه ځکه په دې سره په صحت په خبرو کې پیدا کیږي كلام کې په صحت پیدا کیږي دا حدیث علماو صحیح ګڼل دي حدیث صحیح دا حدیث سید امام مسلم ذکر کړي دي امام نسائی هم ذکر کړي دي او دا راوي چګم دي ابن ماجه کې عمره دي خو بخاری او ترمذی کې د حدیث نشته نو مسلم کې نسائی ابن ماجه ابو داود کې دا موجود دي او خو لیکن بخاری او ترمذی نه ذکر کړي بخاری او ترمذی نه ذکر کړي او حدیث حدیث صحیح دي نه په کار د چې په سنت باندې او مسلمانان عملو کې چې دلته انسان کوړه داخليږي نه په کار د چ استعمال د مسواکو وکړلې شي کوه که د مانځوي کونی وقته او د اس دې او کونده نسله لپاره د په کار د چې استعمال د مسواکو کی زمونږ نن نه 10 پدی زمانی ختم کوله شو نو مسائل د سواق بیانیدلو او هغه بیان کولې شول ان شاء الله به یو دشتم باب شروع کیږي باب فرض العضوئی یاره بل شرط ذکر کړي د شرایط دا او د اس نه نه مسواک د شرد مانزه د لپاره نو خولیکن زوري او لازم دی او تاکید به زیات راغله ده چې سره او دس کې مسواک استعمال کی لیکن شرد د لپاره د اوس نه دی اگر کو باز علماء شرد ګرځول نو مخکې مسلمه ده تحقیق بلی خبربان دي او کړل نه استعمال د مسواک د مانزه د لپاره شرط نه دی رکن نه دی چې مسواک استعمال نکړی شي نمز نکيږي لیکن ثواب او اجر په کې ډیر دی کومه کې حدیثونه ماتاسته دا خبره بیان کړې و په پوهېدو کې چې اگر مونږ چې سر د مسواک سره وګلې شي او یاد درځي غورواله د هغه په هغه مزباندي چاغه بغیر د مسواک نه وکړلې شي نو هر مسلمان لپاره دا زوري ده دا لازمه ده چې هغه احتیاام د مسواکو کې سبحانك اللهم شدوالله الا الله واستغفرته بك د بیا زنا تا وفرنا د ټول ورکلن د دنیا نه د سطرلی رنگین سحر شو امر د شرکت اشکه دې شې په نو بیان کې سردار زموږ پیغام ودار منواله دستانه را زموږ